وی چې کېدی شي بعضو ملکونو کې اختر په دې ورځو کې بیا لاکډاون ولګي د دې بیماری د لاسه او د دې وایرس د لاسه د دې وبا د لاسه نو موږ بیا کور کې د اختر لمونځ کولی شو او که نه او چې کله کور کې کسان ډېرې یا دېره کې نو دا لمونځ کېږي او که نه الجواب وبالله التوفيق کله چې د اختر لمونځ د عذر د لاسه ونه کړی شي په عیدګاه کې او په جوماتونو کې لکه څنګه چې تیر شوي اختر کې داسې شي و دلته او په ډېرو ملکونو کې او د دې اختر پته نه لګېږي دې شي بعض ملکونه ووایي چې اختر کې دا خلک یو بل خوا له زیره ځي او ګڼې جوړېږي او د هغې د لاسه بیا هر څه بند کړي نو کېدی شي نو په داسې وخت کې بیا دا سړی معذور دی د عذر د لاسه چې کله د لمونځ ونه کړی شي په جوماتونو کې او په عیدګاه کې نو په کور کې د دې کول روا دي او دا بیا داسې دی لکه د یو سړي نه چې د اختر لمونځ پاتې شي او کور کې کوي نو د اختر د لمانځه قضا شتي یو سړي نه اختر لمونځ لکه مثال کې اوده پاتې شو راپاسې وایي زه کومه یا یو سړی داسې ځي کېدی چې هلته جومات نشتی عیدګاه نشتی او دوی چې ځان له د اختر لمونځ کومه نو کولی شي د علماو بیا په دې کې اقوال دي چې د چا نه د اختر لمونځ پاتې شي نو ده به یې څو رکاته کوي نو چا ویلي دي چې دوه رکاته به یې کوي صرف دوه رکاته بغیر د دغه تکبیراتو نه دا کوم چې زیاتي تکبیرات دي او چا پکې له دا ویلي چې څلور رکاته به راګرځي ولې وایي د جمعې لمونځ چې دنه پاتې شي بیرته څلور رکاته کوي او چا دا ویلي چې دوه رکاته به کوي څنګه چې دی څنګه چې د اختر لمونځ دی څنګه چې عیدګاه کې کوي څنګه چې جومات کې کوي هماغه شان به دوه رکاته کوي سره دې زیاتي تکبیرات او دغه قول د دلایلو په رڼا کې مضبوط قول دی نو چې یو سړی په کور کې په دې ورځو کې او د دې سره ملګري یا د دې د خپل فیملی چې کومه ده کوم د ده اهل عیال دي هغه د ځان سره ودرئ او اختر لمونځ کوي نو دا جایز دی او په دغه طریقه باندې به یې کوي په کومه طریقه باندې چې په عیدګاه کې او په جومات کې کېږي بغیر د خطبې نه خطبې ته پکې بیا ضرورت نشته دلیل په هغې باندې دا دی امام بخاری رحم الله دا روایت راوړی دی وی انس بن مالک رضی الله عنه بخپل غلام ته امر کو ناغه به ورمخ کی کو بیا به خپل اهل او زامن د ټول به راجمه کړو او د اختر مونږ به کو او د خپل غلام به ورمخ کی کو هغه به مونږ کو خطبه به پکې نه کوله نو دا دلیل له پدی باندې چې د اختر مونږ د بکور کې کیږي خصوصا چې کله به دې شي وزري چې حکومت پابندی ولګی چې ګڼه بنه جوړیږي یا خلک بند را جمع کی نو بیا دا سړی معذور دی او په کور کې لمونځ کولی شي چې ملګري ورسره یا خپل واړه ورسره هغه ځان سره ودرې نو کولی شي دا لمونځ او خطبې ته پکې ضرورت نشتی والعلم عند الله.